Dear student, assalamu alaikum. Welcome back. Nanane topic zamunga the first year the biology, the first chapter topic de plasma membrane. Plasma membrane the de different namuna di. De ta cell membrane hum vai, de ta bio membrane hum vai, de ta unit membrane hum vai. Aw historical name che de dam saraga de plasma lima. Plasma lima is the historical name of plasma membrane. What's the most specialized cell? Pagi ki biad different namuna de cell membrane ta biad different namuna wai like for example the most sarcolemma and muscle cell pa muscle cell namu aga chung ki specialized cell di no pagi ki dita plasma membrane ta biad wai sarcolemma daga shan de ka mungo guru pa neuron ki je kam axon den axon ta biad wai exolemma pa x ke the x cell membrane ta biad wai olemma da daga shan pa different namuna man da de دا مونگا دا دی نمونا اخلو دا دا مسلا استعمالی گی خواه واس رازو دا دا structure لا او chemical composition لا چه chemically دیر سن جوڑ دے نو chemically it is made up of protein, lipids and carbohydrates لیکن دا دی دا مسلا دا دی مختلف percentage دے پر طول نا سیوا با دی گی دا مسلا protein proteins are present in 60 to 80% 60 to 80% دغه شان ته لیپیډز به بډی کې موجود ده دمو سره دا 20 نه والا دا 40% پوری او لیپیډز به دمو سره بډی کې موجود دي ان دا فارم اف فاسفولیپید ان دا فارم اف فاسفولیپید دا اوس مونږ مخه ته ایکسپلین کوو ان شاء الله پر سمال اماونت اف کاربوهایډریټس هغه دمو سره بډی کې موجود دي چې هغه دمو سره بیا ان دا فارم اف ګلایکولیپید یا به ته مونږ وایي ګلایکوپروتین په هغه فارم کې موجود دي د ته وایي کانجوګیټینګ مالیکول اوس راځو درې د سټرکچر لا بیا به مخه ته دا نور ایکسپلین کوو دا پلازما ممبرین چې کوم سټرکچر دی هیستوریکلی یا د ریښتیا تاسو تاریخ وګورئ نو په دې باندې مختلف ساينټیسټو په مختلف ادوار کې مختلف قسمه خپل ماډلز پیش کړی دي چې په هغه کې یونټ ممبرین ماډل دی سینډویچ ماډل به بل ماډل لري په باره کې پیش شوی دی دغه شانتي خو په دې ټولو کې لټونه چې کوم موست اکسپټیبل ماډل دی هغه ته وایي فلوئید موزیک ماډل چې دا په 1972 کې سنگر او نیکلسن پیش کړو فلوئید موزیک ماډل اکارډینګ ټو دیس ماډل په دې کې دي سوې دیو ته مثلا چې د پلازما ممبرین از میډ اپ اف سو لیپید بای لیئر لیپید بای مینز بای وې دوتا چې د دوه لیرون دی لپاسنه ایریا هم او لاندنه سرپس یا لوانه لپاسنه ریجن او لاندنه ریجن دا دم سره جوړ دی دسنه د لیپید زنه زګ دی دوی بای لیئر بیا په دې کې تم سره د پروتین موجود دی ډیفرنت چې سبا کې مطلب یې کمپلیټلی امبیډډ شوی دی سبا کې سبا دې سبس باندې موجود دی نو دا دم سره د دې سټرکچر د دې کې د فلوئید مطلب دا نه فلوئید مونږ وایو لیکوډ لایک نو دا فلویډیټی دلته کې سو پرووایډ کوي سره دا فلویډیټی پرووایډ کوي لیپیډز بیا پدې کې پدې فلویډ کې دم سره دا پروتین سبا کې بکې ته انټر شوی سبا لا پاسه پستر بیس باندې موجود دي لکه څنګه چې سمندري په سمندر کې دم سره مطلب لاندې وبې لا پاسه باغې باندې دم سره واره پرتې نو دا واره یو قسمه پروتین شو او سمندر دم سره یو قسمه فلوئید ماډل یا مونږ ته وایو سو لیپیډ شو ټیک شو د دې نه علاوه په دې سیل ممبرین کې پکې ته کوم وګورو په دې کې سره د بلو کله تاسو باندې راځي دې ته موږ وایو کولیسټرول دې رسنو وایي کولیسټرول نو سمال اماونت اف کولیسټرول از السو پریزنت ان پلازما ممبرین واست کولیسټرول څنګه فنکشن نه کولیسټرول مینټین د فلویډیټی اف ممبرین چې دې دم سره د ممبرین نه ډیر سختي او نه ډیر نرمي لکه دا یو قسمه غو درمیانه وند سټرکچر در دغه کې مینټین برقرار ساتي نو ځکه دا خبره کې چې اټ مینټین د فلویډیټی اف ممبرین د دین علاوه زموږ سره کوم وګور تاسو ما دلته ویلو چې په دې کې هم سره کاربوهایډریټ موجود دي کاربوهایډریټ ار پریزنت ان د فارم اف سو ګلایکوپروتین او ګلایکولیپیډز د ته موږ کانجوګیټ مالیکول وایو چې ګلوکوز زموږ سره بیا د پروتین سره مرګري شیاغه جوړي ګلایکوپروتین او کفرس کې ګلوکوز د لیپید سره مرګري شیاغه ته وایي ګلایکولیپیډ دیس کار دغه جوړ کې کانجوګیټ مالیکول هغه ته وایي ګلایکولیپیډز نو کاربوهایډریټ هم سره په سیل میمبرین کې فدی فارم کې موجود دي د دین علاوه هلاول لازم دی پروتین لا چې دره د کیمیکل کمپوزیشن کې موږ د پروتین او لیپیډز د ټول خبره کې د ډیټیل باندې ایکسپلین کوم فردر وبیا مخه دزو پروتین چې د لیکم سره موجود دی پروتین ار پریزنت یا موږ سره د لیک چې کوم پروتین موجود دی نو پروتین په دوه قسمه موجود دی یو ته وي ایکسټرنسیک پروتین یا وته وي پیریپرل یا وته وي سرفیس پروتین پیریپرل وي موږ وايي سایټ او سرفیس مینس کې معنی چې په سرفیس باندې موجود دي دا هغه پروتین دي تاسو دلته یو ډایګرام کې نه چې دا موږ سره په دې ممبرین په دې سرفیس باندې دلته کې دا موجود دي دا موجود دي چې دا
پکی پکی ته پدې میمبرن کې لګ انټر شوی دی هنور دی زیاتر په سرفیس باندې لپاس موجود دي دې قسمه پروتین دی وي ایکسټرنسک پروتین یا وته سیکنډ نمبر نوم وي پیریپرل پروتینو دغه شان دي سیمیرلی بل قسمه پروتین دغه ته مونږ وایي ایکسټرنسک پروتین انټرنسک پروتین ته انټیګرل پروتین وایي او دا هغه پروتین چې د پدې میمبرن کې د دینه پوره را پوري وتی تاسو وګورئ ګان درې د سټرکچر باقاعده د هغه سره راوتلی شي او پوره د دینه لاندې راوتنه نو دې آر فولی امبیډډ ان د پلازما میمبرن دس پروتین دغه شان دي کوم بیا را شو مخې ته لیپیډز لا نو لیپیډز تاسو ما مخکې ویلو چې لیپیډز پریزنت ان د فارم اف فاسفولیپید واس د فاسفولیپید څه شری فاسفولیپید فاسفیټ او لیپیډ دواړه کمباین شوی دي هم سره فاسفولیپیډ جوړ کړی دی هم سره دغه سټرکچر دی دا ما دغه جوړه سټرکچر وکړي دی کومه پرس کړه دی نه یو لیپیډ سټرکچر راولو هم سره د دې سټرکچر دا جوړیږي چې دې هم سره بیا کنسیست اف ټو پارټس دی لا پاسنه هایډروجن او لاندې سره بیا ټیل نو د هایډروجن دمونګه نارملی وای سو هایډروفیلیک اند واټر لایوینګ اند ته وای او دې فردر بیا کنسیست دی په سمون دی په دې کې بیا درې ډیفرنٹ مالیکولز کمباین شوی دي دې لپاره څنګه دوی کولین اټ از ا نایټروجنس بیس دا شند په دې مینس کې هم سره بیا د فاسفیټ مونږ وتاوي فاسفوریک اسید او لاندې هم سره بیا د ګلیسرال د ګلیسرال نه لاندې هم سره بیا د کم ټیل ریجن چې د ټیل ریجن د مونږ وایو هایډروفوبیک اند او دا هم سره کیمیکلی جوړی د سن د فیټی اسید نه د ټیل از میډ اپ اف فیټی اسید چې په دې کې دا یو تاسو وګورئ د مونږ دا یو لاین مالې سي تیر چاوم دغه وخت دی دا هم سره ان سچوریټډ لیپیډز او دا کوم چې سیده درته سره دې ته مونږ وایو سچوریټډ لیپیډز دا به ان شاء الله په نیکس چپټر کې راوونی تاسو باندې لیپیډ بیس سټرکچر وګورئ چې دا واټ از سچوریټډ اند ان سچوریټډ لیپیډز ها نو سره لیپیډ په دې فارم کې موجود شو اوس نو سره فردر د کاربوهایډریټس نو تاسو مو وایو چې کاربوهایډریټس ار پرزنت ان لیس اماونټ او کاربوهایډریټس ار پرزنت ان د فارم اف ګلایکوپروټین او ګلایکولیپیډ په دې فارم کې موجود دي چې دا په دې لپاره سنسر بیس باندې موجود دي وس د دې کار سي نو د ایکټ از د ریسپټر سایت ار مثال کې تور پر د ایکټ از ریسپټر سایت فار ایگزامپل لکه هورمون ریسپټر سایت هورمون ډیفرنٹ هورمون نشي هغه د راول ریسیو کې دغه نه فردر بیا سیل ډینټر کیږي اسی طرح نرز امپلس چې کوم میسج راشي هغه لول دی ریسیو کوي دی ریکګنایز د انټیجن کله چې سره فارم پارټیکل لاشي ان د فارم اف وایرسز ان د فارم اف بکټیریا یا ادر پیتوجن چې کله انټر شي باډی ته نو لاول نم سره چې دا کاربوهایډریټ یا دا ګلایکولیپید دا نم سره داسې کې لاول دا دی ریکګنایز کی چې آیا نم سره دا بهرنی پارټیکل لاول دی لاول په دبر اٹیچ کیږي فردر بیا خپل سیل باغ باندې خپل فنکشن کوي دا خو نم سره اوورال د سټرکچر وو ها وس یو مین خبر دا یار ساتي چې کولیسټرول دا اکثر په ایم سی کیوز کې راځي د ایم سی کیوز لپاره ډېر امپارټنټ دی چې کولیسټرول از ابسنٹ ان پروکریاټک سیل میمبرین په پروکریاټک سیل کې چې کم میمبرین دي دا هغه کوم سره کولیسټرول صحیح دا پکې ابسنٹ دي نو دا پوینټ پکې یاد ساتي دا رچ کم تھکنس دی نو تھکنس هم په مختلف سیلونو کې لکه دا ویریبل دی خو بهرحال لم سره چې بیا هم د دې کم رینج دی نو د 5 نواله د 5 نواله 5 سے 10 نینومیټر تک اس کا تھکنس ہے اس کا تھکنس ہے 5-10 نینومیٹر تھک دام سر پلازما میمبرین ہاں وس دے پلازما میمبرین تمنگ بل وایو دے تو سلیکٹیولی پرمیبل میمبرین یا دے تو سیمی پرمیبل میمبرین دلک جدا کم لیپڈ بائی لیئر پورشن دین دے ایکٹ ایز بیریئر زکہ چ سیل منگا دا خبر کو چ سیل از دا بیسک یونٹ اف لائف چې بیسیک یونټ اف لایف په دې کې په مختلف قسم سيزونو باندې د انټر کیږي او مختلف سيزونو باندې نه اوزي کم سيزونو چې د انټر شول د نن چې کوم میټابولیک پروسس زوشي لکه میټابولیک ریاکشن دا غینه مطلب یې رسه سینتیسیس زوشي سبا دا غینه واس میټیریال جوړ شي هغه بیا د باډی نه د سیل نه بیا هغه ته ریموو کیږي نو دغه شند دغه فنکشن بوج باندې ته موږ وایو سو سلیکټیولی یا ته موږ وایو سیمی پرمیبل میمبرین و سیمی څه دوی لکه د سیل میمبرین ایکټ از بیریئر سیمی وی هاف میمبرین پرمیبل میز ما جده دا جذب کوي نو مطلب هر هر قسمه میټیریل په دې په دې باډي کې پکې نه شندر کې دی فار ایگزامپل لکه دلته ځنه سیل وکاګم نو سر دا سیل میمبرین دی دلته کې سم میټیریل لازی دلته کې سم میټیریل راشي په دې کې بس نو مطلب اسمال حساب کې لارجی دا مختلف قسمه میټیریل بدلې کې موجودي وس د خپل سایز په نسبت باندې دا ټول میټیریل یا ال دیز میټیریل ډز ناٹ کراس د سیل میمبرین پراپرلی
دې ته مونږ وایو سیمی پرمیبلټي چې هر قسمه سبسټان آل سبسټانسز دې خپل ځان ته انټر کوي د دې په وجه باندې ته مونږ وایو سیمی پرمیبل میمبرین. اوس سلیکټیولی پرمیبل میمبرین څه دوی سلیکټیولی مینس دې به سلیکشن کوي دغه مټیریل لیم سره پرکه دا سمال مالیکول ان فارم اف ګلوکوز فار ایگزامپل جس فار ایگزامپل ا دغه سره لارج مالیکول دی وس دلنه کې دلنه د ګلوکوز مقدار الډي پوره دی خو ال د کوم سره چې کم دا مالیکول دا خو چون کې دا میمبرین کراس کول شي خو دنه د ضرورت نشته نو د بدن نه دا نه به فری دی وس دا مالیکول هم سره سری دا په لارجر اماونت باندې دی چې دا د سیلوال یا دا ساری چې دا دا سیل میمبرین نشي کراس کولای خو بیا هم چون کې دنه د ضرورت ته نو دا به د مته دن خپل ځان ته انټر کوي نو دې ته وس سلیکټیولی پرمیبل سلیکټیولی پرمیبلټی زګه یا وته مونږ وای سلیکټیولی پرمیبل میمبرین چیرې دې سیس د موږ سره د دې مالیکول د نسل ته ضرورت ده حالانکه د دې دا ون نشي کراس کولای خدا به بیا سکی بای فورس یا متویر په اکټیو ترانسپورټ باندې مدا بیا دې سکی د بده انټر کوي او دا هیل زم سره بیا مین لیزم سره سکی دا انټیګرل پروتین گئی چې د موږ سره متبر کړ د موږ سره مالیکول لا شدن اغه و زم سره مته سوبې چې دا انډم سره سره دا چون کې لیپید بای لیئر پورشن ده دلته کې به هر قسمه میټیریل دا ول منشي کراس کولای خو هغه میټیریل چې هغه ته دنه رسیل ضرورت ته نو دا پروتین می راوالی دا به د قسمه سګي دا به د فیسیلیټیټ کی دا به سګي دا به د فیسیلیټیټ کی دا میټیریل می راوالی دا به خطر لاندې راغوزر کې د سیل د بدن نه انټر کی یا ته څنګه پروتین دی دا په دبر ون خلی دا به د خطر راغوزر کې لاندې بيدې سیل د انټر کی نو دې ته وای ډیفیوژن یا فیسیلیټیټ ډیفیوژن ځکه چې دا سیز چا فیسیلیټیټ کو دا نو سره د پروتین فیسیلیټیټ کو حالانکه سیل دې نه بره خو خدا دې پروتین فیسیلیټیټ کو دنه دا سیل د سکو انټر کو نو دې قسمه دغه ته بیا موږ وایو اکټیو ترانسپورټ ټیک شو ها اوس فردر کوم وګورم دم سره د دې فنکشن د موږ راشو نو په فنکشن کې دم سره نمبر فرست خبره دا اندوسایټاسیس بل دم وایو اگزوسایټاسیس اوس اندوسایټاسیس څه دوی اندو مینز کې معنی د نکول سایټاسیس ودنه د سیل نه چې کله سیل د موږ سره سسیس خپل باډي ته انټر کوي دې ته موږ وایو اندوسایټاسیس فار ایگزامپل ها بیا موږ سره د ریفر د دوه ټایپس دي اندوسایټاسیس موږ سره دوه ټایپس یو ته موږ وایو پیګوسایټاسیس بل دوی پینوسایټاسیس پیګوسایټاسیس جنرالي موږ وایو د ایټینګ اف سیل چې کله د موږ سره خوراک یا سپارټیکل د سیل فارم کی هغه ته موږ وایو پیګوسایټاسیس اسی طرح دغه شانتي د موږ سره چې د سیمیلرلی پینوسایټاسیس نو پینو موږ وایو ډرینکینګ اف د سیل پینوسایټاسیس از ا سو کال ډرینکینګ اف د سیل چې کله سیل ځان د سپارټیکل انټر کوي او هغه فلیکوئید فارم کی نو دغه ته موږ وایو اندو پینوسایټاسیس ساری دغه ته موږ سنو مایو پینوسایټاسیس لکه فار ایگزامپل زم سره دا سیل له ا دادم سره بهرانه میټیریل له نو دې دم سره مختلف قسمه پراشس کوي یا خوده دنه انویجنیټ شي دنه انویجنیټ شي او دا سیل دن خپل ځان دسه کې دا دن زیاده اندر انټر کی او دن انګل کې دن خپل میمبرن چاپیره کې او هاډ اپ کې یا دن بل فردر بیا سه کې ډایجسټ کی خاندې ته موږ وې اندوسایټاسیس نو کدا په سایل فارم کې نو داغه هغه ته فیکوسایټاسیس وې کپرس کا په لیکوډ فارم کې دې بیا وې پینوسایټاسیس چې کله سم سره سیل بهرنه سیس خپل باډي ته انټر کوي دې ته وې اندوسایټاسیس د قشنت بیا سیل کله چې سسیز سیل د انټر شو نو په دې کې به الاټ اف کیمیکل ریشن ټینکینګ پلیس انسایډ سیل موږ ته وایو جنرلی وته موږ وایو میټابولیک ریشن په دې کې به سسیزونه جوړیږي صبر سیل لپاره په خپل باندې ضروري صبر سیل نه بهر دغه ضرورت دي نو هغه سسیزونه بیا د خپل سیل نه دې سکه د خپل سیل نه بیا بهر ته وکاږي هغه کوم سره ویش میټیریالي هغه کوم ته بیره امپورټنت میټیری دا به بیا د سیل نه سکه بهر ته وکاږي نو چې کړه د سیل نه داسیز بهر ته وکاږي نو دیس پراسیس از کالډ اگزوسایټاسیس دیس پراسیس از کالډ اگزوسایټاسیس فار ایگزامپل لکه نیورو ترانسمیټر کله چې نیوران د بل نیوران سره جنکشن کې دا تاسو بیا په سیکنډر کې انشاء الله وایي په ډیټیل باندې چې کله یو نیوران د بل سره متبره کم جنکشن چې راځي نو په دې کې بل میسج ورکړي نو د یو خاص قسمه کیمیکل سیګریټ کوي هغه ته وایي نیورو ترانسمیټر دا شان د سیل چې موږ سره کله بیا لکه موږ سره سپیشل ګلینډز پیچوټری ګلینډز تایرای ګلینډ دغه چې هارمونز پروډوس کوي نو دا هارمون دی پروډوس کوي خدای دې د خپل سیل نسګي بهر ته ریلیز کوي او دیس فنکشن از کالډ اگزوسایټاسیس دا موږ سره د سیل میمبرن ډیر امپورټنت فنکشن دی دا شان چې موږ فردر بیا ګورو نو د پلازما میمبرن اکټ از بیریر لکه مته ډیفرنت آینز مالیکولز یا چې کوم مرتبه ترانسپورټ میټیریل دی different nutrients دي نور substances دي دا هغه د پاره قسمه بیریر دی دا هغه د پاره سره یو قسمه بیریر دی نو دا دی
the entrance of existence ke matlab dare che the cell membrane act as the existence and the entrance of material ya د شزونو د نکیدل او بیا دغه بار تر وتل لازم سره سوق کینم سره دا کې پلازما ممبرین ټیک شو د دین علاوه پلازما ممبرین سیل باقاعده خپل سپیسیفیک شیپ ورکې خاص کر انیمل سیل کې دغه چې په پلانټ سیل کې خلاغین لاول سیل ور پروت دی خو په انیمل سیل کې کوم ګورو دی پروواید یا دی گیو سپیسیفیک شیپ ټو د انیمل سیل دغه شان دی کم نیوټرینټ شې دی خوراکونه دی مته اکسیجن گیس ته یا نور قسمه قسم واټر نور ډیفرنٹ میټیریل دا باقاعده په دیشل میمری باندې کراس کیږي د نسل د انټر کیږي او نسل بیا بارته وزي نورم د دې مختلف قسمه فنکشن دی لکه د دم سره باډی کې سرویس میټیریل پیدا شي هغه د خپل باډی نه ریمو کوي او هغه بیا دم سره د باډی نه وزي ان د فارم اف ډیفرنٹ میټیریل لکه مته یورین فارمیشن شو دا شانت نور قسمه قسم پروډکټس یا د دیشل نه بارسه کیږي هغه ریلیز کیږي نو دا دم سره وو پلازما میمبرین که تاسو په ذهن کې څه قسمه کوشنی د دې ټاپک په حواله سره نو تاسو په کمنټس کې خامخا لیکئ. تھینک یو. السلام علیکم.